السلام علیکم سر جی څنګه یې ښه یې؟ سر زه حماد یم ستاسو سټوډنټ د بي ایس کمپیوټر ساینس سکس سمسټر او ما سره د ګروپ کې چې کوم کسان دي عادل او هلال دی په دې پروجیکټ کې او دا پروجیکټ چې زه دا کوم دا پرووایډ کوم سر تاسو له دا اپ ډیولپمنٹ چې کوم سبجیکټ دی دغه پروجیکټ دی او اپ موږ جوړ کړی دی اپ کالکولیټر اپ موږ جوړ کړی دی ښه مزیدار او سر ما دا انډرایډ سټوډیو باندې چې دی نو دا اپ جوړ کړی دی خو سر دا افلاین چې کوم ایمولوټر دی هغه مو نه دی انسټال کړی مو نه دی نو سر میرر چې کوم اپلیکیشن دی هغه مو په دې انسټال کړی دی په هغې په ذریعه چې دی نو تاسو ته دی نو د دې انټرفیس بخیم د دې اپلیکیشن او اپلیکیشن سره دا دی اپلیکیشن دا دی موږ سره کالکولیټر ټول نه مخکې سر دا اپلیکیشن زه تاسو له رن کوم چې د دې تاسو انټرفیس وګورئ بیا هغې نه پس چې دی نو د دې انټروډکشن به کوم او کوم فنکشنالیټیز دې کې فنکشن موږ یوز کړي دي د هغې په باره کې لږ چې دی نو تاسو له به دا پرووایډ کوم انفارمیشن دا ټول نه مخکې خو دا اپلیکیشن زه تاسو له رن کوم چې سر دا ما رن کو خو دا فرست دا سیکنډ ټایم ما رن کو فرست ټایم مو رن کړو نو د هغې کې 5 6 منټس اخیستو دغسې دا اوس 2 منټس یا 3 منټس به دغسې یادي کېدای شي دا 1 منټس والی نو سر دا مو وي ایس کوډ باندې مو رن کړو سر دا وختي به رن شوی خو دا لیپټاپ هم لږ سلو دی او انډرایډ سټوډیو ډېر پاورفل دی نو ځکه په دې ټایم لږ اخلي ډېر ټایم اخلي بلکې او انټرنیټ کنیکشن خو ډېر ویک دی خو فرست ټایم مو رن کړی نو انټرنیټ دومره خاص دا نه کوي فرق نه کوي ځکه چې رن کړی مو دی دا اوس 1 منټ باندې دی رن شو بالکل دا اوس اپلیکیشن میرر چې کوم وندر شیر میرر گو چې کوم اپلیکیشن سره ما انسټال کړی دی لیپټاپ سره کنیکټ کړی دا په هغې ښیي دا ایمولوټر ورسره څه فنکشنالیټي د دې نشته رن شو سره او دا د دې اپلیکیشن چې کوم دی انټرفیس دی سره ستاسو سامنے دی او دا کوم چې ما یوز کړی دی کلیر سی یوز کړی دی او ملټیپلای یوز کړی دی پلس ماینس تقسیم بس دغه یوز کړی دي سر یو سمبل کالکولیټر کې چې څه یوز کېږي دغسې څیزونه مې یوز کړي دي جسٹ فار ایگزامپل زه ورکوم 5 پلس اینډ 5 یعنی د دې ریزلټ 10 یا سر 10 راغو د دې ریزلټ موږ سره راغو 10 او سر اوس یو بل چې دی نو او ماینس کې زه استعمالوم 5 8 وکم سر اوکې 8 my اوکې سر دا لیپټاپ لږ سلو دی سر نو ځکه دا ریزلټ کې مسله ښیي لږ دا کوم نو سر بټن یې کلیک کوم نو د هغې کې لږ سلو ښیي سلو موشن کې نو دا 5 مو والو اینډ ریزلټ 3 راغو نو سر د دې کوم ریزلټ دی هغه بالکل کلیر راځي بالکل صحیح دی او دا د دې انټرفیس دی نو دغسې عام څیزونه چې کوم کالکولیټر کې چې یوز کېږي هغه دي او راځو سر دا د دې مین ډاټ فایل چې کوم دی دا مین کوډینګ دی سر دا به لږ ښکته کړم مین چې کوم کوډینګ دی سر دغه دی د کالکولیټر او رن ایپ نو انټرفیس کې د سامنے چې کوم دی ورسره کلر ډاټ سر ما چې کوم انټرفیس کې چې کلر چې کوم جوړ کړي بیک ګراوند مثال په توګه دا دلته ما بلیک یوز کړی دی د هغې کې فنکشن خپل دې کې ډایرکټ شوي دي دا چینجز کېږي نه سر دې کې اسټیټک دی دا چینجز نه کېږي دا الریډي دې کې ډن شوي دي مثال کے طور پر دا بلو دی نو بلو کلر دلته مې یوز کړی دی دا بټنو دپاره چې کوم دی وایټ دا دی اینډ بلیک چې کوم دی نو هغه دا دی نو دا اسټیټک دی دا چینج کېږي نه سر دا چینج کېږي نه کال پرووایډر چې کوم دی فور بټن چې کوم دی ما تقسیم شو جمع شو منفي شو د هغې چې کوم فنکشن دی فور بټن ضربي هغه دې کې فنکشن دا مې یوز کړي دي سر او بقایي چې کوم دی نو ہوم اسکرین ډاټ ہوم ډیکوریشن چې کوم دی مثال کے طور پر دې کې ما اوس باټم ورک کړی دی او پینډینګ چې کوم ورک کړی دی ورسره دا راوند سرکل چې کوم بټن دی دا دلته مې یوز کړي دي سر دا کلر شو د بټنو او کالکولیټر ایپ دا نیم چې کوم شو زما سر دا دلته راغلی دا نیم او کالکولیټر ایپ چې کوم مین ایپ دی دا دی سر دا نیم شو
او دا لکه مطلب دا دی سر چې کوم چې سامنے چې کوم ډیکوریشن دی کنه هغه ما دې کې یوز کړی دی ډاټ ډیکوریشن کې یوز کړی دی دا دلته چې کوم دی روز دا بټنز دي سر ورسره کوم فنکشن چې کوم دی کال کوي فنکشن چې کوم کال کوي زه تاسو ته ښیم سر چې هغه دا دی پب سپیس کې دي یعنی مونږ چې سره زه لکه اوس ورکم پلس 5 پلس 5 نو د دې رزلټ چې 10 راشي کنه سره نو دا فنکشن دی د میتھسو میتھمیټکس هغه راغشتي دي د سالما فنکشن ټری نه راغشتي دي فنکشن پرووایډ نه مې راغشتي دي چې هغه ما پیسټ کړی دي پب سپیس کې مې پیسټ کړی دي او هغه فنکشن دلته نه کار کوي دا کوم چې فنکشن کار کوي او دا رزلټ چې موږ شو کوي د یو نسبتا د یو د ټکی نو سره هغه دلته موږ شو کوي بیا مې ورپسې ټیکسټ فیلډ دا ټیکسټ فیلډ کې موږ سره سړي سره دلته ټیکسټ فیلډ کې چې دی نو دا د دا ټیکسټ فیلډ شو ټیکسټ فیلډ کې چې موږ سره ټایپ کو لکه سره ټایپینګ کې چې کوم راځي هغه ټیکسټ فیلډ دا دا د ټیکسټ فیلډ دا دا ټیکسټ فیلډ یو چې کوم موږ دا بټن جوړ کړی دا لینک اپ هغه دا دی یعنی یو ریزلټ چې موږ شو کیږي هغه د ټیکسټ فیلډ کې دی ریټرن کلر دی او ساده ټول سیزونه دي ټرو فالس او کال بٹن دی دا هغه بٹن دي سر چې کوم مثال کے طور پر ایک منٹ سر 1 2 3 اما چې یوز کړی دي دا هغه بٹن دي پیجز کې 7 8 او دا دي 9 او پلس او 4 دا بٹن دي سر دا بٹن دي او ورسره کلیر فنکشن مې یوز کړی دی سر دا کلیر دی سر دا سی مطلب کلیر چې موږ چې سو ریزلټ دی نو هغه چې کلیر کوډ لري کلیر شي کلیر کې راځي سر بس سر دا یو سمپل غونډه پروجیکټ زموږه دا کیلکولیټر چې جوړ کړی مو دی او تقسیم ماینس پلس او دغه بس یو څو چې کوم فنکشنز دي کنه سر دغه مو یوز کړی دي او سر دا بس پروجیکټ امید لرم چې سر تاسو له خوښ شي به زموږ د پروجیکټ د کیلکولیټر اپ او سره تاسو نور خیر ته صحیح سر بل ویډیو جوړوم د ډیټابیس کې چې کوم دی ما میوزیک لایبرری باندې پروجیکټ جوړ کړی هغه تاسو له بیا زه اپلوډ کوم دا ویډیو جوړوم اپلوډ کوم او تاسو له بیا دا لینک پرووایډ کوم د دې لینک چې کوم دی هغه تاسو امید لرم سر دا ویډیو به تاسو له خوښ شي او تاسو چې کوم سټوډنټ دي سر مهرباني نمبر مو راکړئ سر او صحیح شو سر thank you الله مو خوشاله ساته thank you sir thank you very much